بسم الله الرحمن الرحیم. نن د اسم ولا درې قسمونه بیایو. مصدر، مشتق، جامد. مصدر چې شتیل شي، مشتق چې شتیل شي، جامد چې شتیل شي، دماغه ولا تقسیم ده. نن اسم بر سه قسم است. اسم په درې قسمه ده: مصدر و مشتق و جامد. مصدر آنکه مصدر آغا دا دلالت کند بر کاری، صدا په یو کار باندې دلالت کوي. در آخر معنا پرسیش، دی هغه پرسی معنا څه کوي په آخر کې چې رسی دن یا تن باشد، دن ټک رسی یا تن. لکه اوس ګوره الضرب څه معنا ده؟ زدن. اوس وګوره زدن کې آخر کې زین آباد بیت شدی دال تینون دی زدن. والقتل کشتن، اوس وګوره کشتن کې شده کاف شین نباد تن راغله ده. نه پرسی معنی کله و باسي اغازي کې به چی رسی آخر کې دن یا تن رسی. و مشتق آن کې مشتق شتل شي، مشتق آغا دا بر اوردا باشد، سرو بسل شووي. بر اوردا باشد دی بل چی شنه رو بسل شووي. چی شنه رو بسل نیاز فیل دی فیل نه. لکه اوس وایه ضاربون دی ضربانه جوړ ده. او منصفرون یا منصرون یا منصرون شی ای مرضی ده. منصرون وای اسم علی صیغه شوه، منصرون وای اسم مصدر شولو، منصرون وای بچ شولو اسم مفعول ولاونه جوړیږي، ظرفه جوړیږي. مدد کولی زوی. و جامد آنکه جامد آغا ده نه مصدر باشد و نه مشتق، نه مصدر وی نه مشتق وی، بس دغونه بدل وی. چون لکه تی رجلن اوس شده مصدرانه ده، ځکه فعل دی د پاره نشته سره رجلاونه رو بسی، ځکه رجلا بیا ځون ته معنا ده. همدا شی ته د چی نه مشتقانه ده. و جعفرن بل شده جعفر ده. همخته اسم مصدر و مشتق مثل فعل خود ثلاثی و رباعی مجرد و مزید می باشد. مصدر تی مشتق دا دی فعل نه جوړیږي، او فعل کې مویلی ثلاثی ورکیوي، رباعی ورکیوي، بیا سره دی ثلاثی مجرد او مزید ورکی، اندسی رباعی کې بیا مجرد مزید ورکیوي. نو د مصدر څه ده؟ د فعل نه جوړیږي، نو فعل کې به شی ثلاثی ته رباعی موجود وي. همدا شی ته ورکې مجرد تی مزید به مندل شي. مشتقه د فعل نه راوتله ده، د مصدر نه راوتله. څنګه فعل کې ثلاثی رباعی مجرد او مزید ورکیوي، نو دغه ته مشتقاتو کې به څه ورکیوي؟ ثلاثی رباعی وغیره. حبیث دهم با اقسام دهگانه صحیح و غیره منقسم می شود. اغنه علاوه دغه مصدر تی مشتق څه دي؟ لکه څنګه دي کې ثلاثی تی رباعی جوړیږي، همدا شی ته دي کې لاس قسمونه جوړیږي. لاس قسمونه شو لکه مثال و صحیح و ناقص و اجوف ورکې لفیف و مضاعف و محموز امور کې بیا نور قسمونه جوړ کړي لاس جوړېدو که نه. نو دا شی ته دي کې با لاس قسمونه جوړ کېږي. داسې به وګورې ځانه ځای کې څه مصدر به وي، هغه به چې محموز به وي. لکه امرن وګوره، محموز دا که نه د مصدر ده که نه امرن، دا چې شه ده امر کې شه د محموز الفا د همځای په مقابله کې راغلی. نو دا شی ته ورکې قسمونه جوړیږي. مختص و جامد به اعتبار تعداد حروف. همدا شی ته د جامد څه ده؟ د حروف تعداد په اعتبار سره یا ثلاثی می باشد یا به ثلاثی او مجرد وی. لکه وای رجلن اوس وګوره ثلاثیه ده، مجرده ده، خو جامد ده. و مزید فیه یا به مزید فیه وی، یعنی ثلاثیو کې لکه حمارن کې حام امرا اصل ده ورکې راج الف ورکې شده زیاتی ده. یا رباعی مجرد، انده شی ته جامد کې دا کېدل شي یو اسم رباعی یو مجرد، لکه جعفر اوس شده څلورګونیزه ده. و مزید فیه انده سر کې زیاتواله کېدل شي رباعی بوي خو مزید بوي، لکه قرطاسن. قاف را طوا سین الف ورکې زیاتی ده قرطاس.
یا خماسي مجرد یا به اسم کې خماسي مجرده کې د لکه سفر جل و مزید فيه هم د شته په خماسي کې خماسي مزیده کې د لکه قبع ترا قاب با عین ثا را څه د ریا او اصل کې ایا بیا الف سره بدل شو قبع ترا و با اعتبار انواع حروف با اقسام دهگانه منقسم می شود لکه څنګه مخکې مو په جامد کې دا یلیو ثلاثي رباعي خماسي ور کې کېدل شي دا شاید اوس د حروف تعداد په اعتبار سره د کې لاس قسمونه جوړېدل شي اندا جامد ده همدي جامد کې تشه جوړول شي ناقص جوړول شي اجوف ور کې راوستل شي مثال ور کې راوړل شي لفیف مضاعف صحیح محموز الفا محموز الله مغره د شیطان تلای شي خامخ دی چون فعل تصریفات بسیار می درد خدا فعل کی گردنونه ډیر دي چون فعل تصریفات گردنونه تل شي بسیار من ډیر بسیار می درد فعل کی گردنونه ډیر کیږي و اسم کم لري و حرف مطلقاً ندارد او حرف د فرح مطلقاً شنشتو گردان نشتو حرف کی گردنونه نه کیږي ولهذا اندی وجنا نظر صرفی د صرفیانو حضرات ولا سوچ فکر ډیر چی شي د بشتر متعلق به فعل است ډیر فعل سره تړل ده د ځکه اصل کې سوال جواب در کې څګورا تو خو دیار شي ول تقسیمات وکړلو خدا اسم د پاره د ډیره توجه ور نه کړل مستقل اندور کې صحیح مثال وغیرہ نه راوړلو هم د شته مثالونه ډیر نه ورکو د څه چال دا غي اصل کې فعل د پاره گردنونه ډیر کې اسم گردنونه کام لري او د صرفیانو حضرات ټوله توجه فعل طرف ته ده ځکه مشکو دا ځکه د فعل ولا خبر یا کوم د شته د فعل ولا صيغه بار سي گردنونه باقي کې اسم ولا تقسیم به اخر کې وروړي